بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لفقيه الواحد أشد على الشيطان من ألف عابد. رواه الترمذي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قولوا علماء دمرنا راغلهم الملون مجاهدين علماء طالبان الله دتا سر خو کی چې د موږ د والد سره په غم کې د موږ سره سرکټ وته دا سره نه چې درانې دوی په غم ده چې تنا د موږ د مدرسې د بخاري طالبان دي تنا هغه یتیمان نه بلکې ډېر علما د افغانستان طالبان یتیمان شول خو خیر دا بس الله دې دنیا ته پیغمبر هم رالیږلی وو الله بېرته واخیستو ابوبکر هم راغلی و لاړو عثمان هم لاړو ابو انبیاء ناړل مونږ د الله رضا ته کومه چې د الله رضا و مونږ په مغه قضا د الله باندې مونږ رضا یو یو څو خبرې خلکو ته کول غواړم یو لله الحمد دا ډېره خوندوره ده دا ډېره ښه خبره ده مسلمانانو ورونو جمام همدغه خبرې خیر د جما خبرو ته لږ متوجه شئ غږېږئ مه چې زه خپلې خبرې چې د خپل والد صاحب په حق کې معاغ علماءو ته چې زړونه یې مات کړی دی په خاطر باندې علماءو ته یوه خبر وکړم علماءو ای په کفر علمانو دا هم واورئ تاسې به چې نارې وهلې چې ملا چوپ کړه نو دا دغه سړی ده تاسې به چې نارې وهلې چې ملا چوپ کړه نو دا دغه سړی ده كيف سيكون
او سب سره کوله بیا چی ټول دنیا په یو واقعي کې راځم کی شیطان مسیح په ویلو حکم وکړ او دیموکراسي زمونه وښندم هغه علي می چې دې ته دې مبارزه کوي دې دې مقابله کوي خیر دې دې باطل په سب کې ملګرو خلکو ظلم در باندې خوږيږي مونږ دومره ډېر یو خیر دې مظلومان یو نن دې مونږ ته جمعیت دا معلومه وي چې مونږ دومره ډېر یو امام احمد بن حنبل رحمه الله چې کله وفات کېده امام داري قطبي رحمه الله ورته راغی امام داري قطبي رحمه الله ورته تسلط ورکړ ورته ویلې چې امام احمد بن امام داري قطبي امام احمد بن حنبل ورته راغی امام داري قطبي سن من ملكته مرګ به من ملكته سن من سوا خلق را باندې را جمعول مرګ به من داسې یو تاریخ وي داسې یو تاریخ وي د کفر غلامانو بدعتیانو ته ووایه چې راځئ په جنازه یې معلومه کړو ملا څوک ده څوک د ملا مسلمانانو ولا ده دا د خلق ملا د ملا هغه څوک ده من ملا هغه څوک ده چې د ډېر ازدحام نه د جنازو لسپکم سکیږي انتظام یې نه برابرېږي د انسان د بشریت ته داسې وتلی مسلمانانو ملا دغه څوک ده شیخ صاحب یو عاجز او ډېر متواضع او ډېر فقیر انسان خیر ده د ما خوان هم د ډېرو طالبانو د مسلمانانو وروڼو خوا به باندې بده ده خو لله الحمد دی چې د دنیا نه لاړو الله بیا ته دغه شمع بیا ژوندی کړی خو هغه هم څه د تاسو نه نو یوه غوښتنه ده د ساکو مدرسو ټولې مدارسې دا د اسلام مدافعین دي دا د اسلام دفاعي دي د خدای په خاطر د افغانستان عوامو چې نن دې مجلس ته راغلي یوه غوښتنه درنه کوم زه ما سره مو په غم کې شرکت کړی ده یوه غوښتنه درنه کوم هغه دا چې مدارس ته نه مه پرېږدئ په والله په بالله په سنت الله چې د اسلام مدافعین یې مدارس دي چې څوک مو غلط نه کړي مونږ مدارس نه پرېږدو خو تاسو چې د مونږ شاته ودرېږئ دا به مونږ سره عهد کوئ که نه به د مونږ سره ملګري یئ که نه زه هم مونږ د تاسو نه غواړو د مونږ پلار مونږ نه ده لله الحمد د ما حتی کورونه د ټول شرخونه د ساندې دلته وجود لري لله الحمد د ما د پلار د تره زمن ټول شرخونه د ساندې دلته وجود لري و اته کسان دي لله الحمد د ما د تره زمن د پلار د تره زمن لله الحمد دغه مسیح دغه علم یو اباد وطن و خیر ده وطن پرستی به نه کوو دا د افغانستان دپاره دا د ملت جامعه دپاره د ټول اسلام دپاره دا یو علمي مرکز ده ساګ اویا کلن مرکز و انشاءالله تر ورځ د قیامته به دا مرکز وي د ساګو خلکو چې ناست یئ یو بل د پایک چیغې را سره وکئ چې ساګ به بیا د علم مرکز وي که نه څنګه مو چې د لالا صاحب سره حمایت کړی و مخکې د انقلاب نه اوس مو د مونږ د شیخ صاحب عبدالرشید رحمه الله سره دا اول لس کاله قرباني کړې دغه د کفر د بربریت په زمانه کې مو هغه په سلګونو طالبان چې دوه نیم سوه شاګردان مونږ سره افغانستان کې د ډېر افغانستان د ولایتونو طالبان دي د ساکو خلکو حفاظت مو کړی بیا به دغه حفاظت و قرباني مونږ سره کوئ که نه زما دغه یوه غوښتنه ده نور به زه جنازې واخله یوه غوښتنه اخر کې دا کوم چې د ساکو خلکو مونږ نه غوښتنه وکړه چې شیخ صاحب هلته دفن کوئ ځکه ټول عمر یې مونږ سره تېر کړی و هغه بیا مونږ ورسره ونه منله ځکه دا د مونږ د پلرونو د نیکونو هدیره بیا به د مونږ فاتحه انشاءالله سبا د جمعې په ورځ باندې عمومي خیرات و فاتحان ته په ساکو جامع مسجد کې وي نو دغه نور سفره برابروي ځکې کوم خلک چې دلته شاته و نه مخکې ولاړ دي دغه سفونه در سره برابر کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.
سبحان الله.